بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب دارم خدمت همه شما عزیزان. آرزو دارم که همه شما صحت سلامت باشین در هر گوشه دنیا که باشید. در قدر ورد عزیزانو، الله رب العزت دی وکړي تاسو ټول سره روغ او جوړ اوسئ. عزیزانو، تاسو پیغامونه رسولي دي ترڅو تاسو ځان پوه کړئ چې تاسو چې نوي اسنادونه اخیستي دي تاسو ته ټراول ډاکومنټ بهتر دی او یا که چیرته د افغانستان پاسپورت. که چیرته تاسو د افغانستان پاسپورت لرئ نو بیا بهتره ده چې هماغه ځان سره وساتئ او په هماغه د جنبي کارت وروسته هماغه تاسو ټاپه لګول کېږي او استعمال یې کوئ. ورسره که چیرته تاسو پاسپورت نه لرئ نو د افغانستان سفارت لکه څنګه مې چې تاسو ته پیغام پرېښی و، د افغانستان سفارت پاسپورټونه نوي نه ورکوي. نو لازمه خبره دا ده چې تاسې هماغه د ټراول ډاکومنټ فورمې ډکې کړئ. خو پخوا یا د یو نیم کال راهیسې د موجوده وزارت یا ریاست ډیپارتمنټ جسټس همیش د افغانانو څخه دغه 2 کالو څخه راهیسې غوښتي دي چې د سفارت څخه یو ورقه یا یو خط راواخلي ترڅو تاسو ته پاسپورت نشي درکولی. نو لکه څنګه چې د افغانستان د جمهوریت یا نظام ونړېده، نو اوس فکر نه کوم چې دغه یو ډېر مهم سوال اوسیږي یا پوښتنه اوسیږي یا دوی دغه د سفارت خط وغواړي. تاسو کولی شئ چې خپله فورمه ډکه کړئ او ورسره یو ورقه یو خط ضمیمه کړئ او د افغانستان دغه کوم حالت چې په افغانستان راغلی دي دا ورسره ذکر کړئ چې افغانستان سفارتونه چې دي هغه اوس د پخوا په شان نه دي، د مرکز سره رابطه نه لري. یعنې په تمام معنا داسې باید تاسې هغې ته وښایاست تر څو دغه کار نه کوي، سفارتونه فعالیت نه لري او تاسې ټراول ډاکومنټ ته ډېر زر ضرورت لرئ. نو په همدې اساس تاسو بیا خپله فورمه ور واستوئ، کوم موجوده فیس چې دی او کوم د جنبي کارډ یا بعض نور شواهد اسنادونه چې تاسو دیزي په کار یې هغه ور واستوئ. خو یو شي ته ستاسو فکر باید وکئ چې هغه دا چې د ټراول ډاکومنټ او یا هم د پاسپورت سره تاسې باید د افغانستان سفر نشئ کولی. یعنې که تاسو چېرته سبسډي پروټیکشن او یا هم د فول ریفیوجي اسناد واخلئ، تاسو نشئ کولی چې افغانستان سفر وکړئ. که چېرته دوی په تاسو چې پوه شي هغه که د هر نګانوي الله دې وکړي چې تاسو زما هدف اخیستی اوسېږي نو تاسو ته مشکل جوړېږي او ستاسې اسناد دوی بیرته اخلي. یو بل نقطې ته اشاره کول غواړم هغه دا چې اکثره دوستان په ټراول ډاکومنټو یا درې کلن په ټراول ډاکومنټو انګلستان او بعض نورو هیوادونو سفر کوي. عزیزانو، اکثره دوستان خو بزی راځي، خو زه تاسو ته سپارښتنه کوم چې د دغې څخه هېڅ استفاده مه کوئ، صبر وکئ. انشاءالله العزیز زر تر زره به تاسې خپل پاسپورټونه آیرش پاسپورټونه لاسته راوړئ، بیا تاسو ازاد مرغه یاستئ، هر طرف ته سفرونه کوئ. خو په ټراول ډاکومنټ باندې انګلیس سفر مه کوئ، دا قانوني بڼه نه لري، تاسو ته مشکل جوړېږي او ډېر خطر دی چې تاسو ته اسناد هم واخیستل شي. په الله مو سپارم، ښه وختونه.